Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Grano katun ko zaim sa su kurbana hira hayat. The program rukh sehat ki ta su tul katun ko ta har kale waim pakhair raglay. Grano katun ko zamunga bimariya ne discuss ki gi sabaki pati ki gi zamunga discuss ko bia agilo sara bia ga bimari razi mung sara. No doctor sahib hum wai chida ga bimariya ne humunga discuss ko zaka chida zamunga katun ko bia da wai chida ga bimariya ne pre khode. O da ganore chi kam di da ga discuss kai. No nan mung sara mras takkari da doctor Abdul Rasheed Khan chi kam pakpal homeopathic field ke dirsh kala aghi experience te pa da ghi dirsh kalu ki aghi yo na maha se lakkari da betaja badshah. The homeopathic betaja badshah chi aghi pakpal da ghi field ki dum raghi minawa chi aghi pehla MBBS oku khu bia da ghi side na di side to shu no bia di homeopathic side taral. Da ghi tapusu na ba doctor sahib na hum kou khu zawem chi sumra munga bimarai bandi focus vi aga munga discuss kun da humra ba zamunga katun ku gili khatmi gi. No razi doctor sahib sara salam dua kou chi aghi sawi. Assalamu alaikum sir. Ji bismillahir rahmanir rahim. Wa alaikum assalam. Hera bache dera manana shukriya. Rumbi ho da routine mutabik chisuna zama programs AVT Khyber ki shivi di. Ji. Da ghi da gun team work yo jahan manana chizi bar bar ro balalam aur ro sehat program ke rala izzat ra ka da di yo jahan manana chizi. Dear Ziyat Manana, Doctor Saib Zahum Tasta Kalevaim, Pahir Rang. Merabani Shukriya. Doctor Saib Dagarangi is among a question is Mungta Bar Bar Daga question Irazi, Zakati Daga, Bimare Dir Ziyati Amshivi is among the skin diseases Kamungua, you know, Mahmandi, Pimples Ravatildi, Kahavikta Ratlildi, Kaha Spune Ratlildi. Doctor Saib Daga skin money, pimples or the Vikto Amshu, Udaga Spune Chikam, Zamunga Vidiki, Aksam Sumravi, Padiki Hatarna Kamyode, or Elaji Singaki. Hera bachi lumbi ho baza da khabar ho kama de spuni na da bachawe do tarika ba zulumbi de khpulu katun ko to we ma chi spuni wal razi sang razi pas waj razi ji no kachere mung khpul natural zindagi taralu am khpul de sehat care usato ji no zama khal chi bia ban dawai ta zurat razi no bas spuni razi bilkul da khabar chwa ji granu katun ko کوشش تا کوي چې دا سوسو واره ما ویلې دي او الحمدلله چې سمره د ای وی ټی کتون کړي دي کاغه د ملک نه بهر دي او کاغه په ملک دننه دي په دې ډیر زیات د الله تعالی شکر گزارم چې دا ټول خلک ما سره مینه کوي محبت کوي او بیا باقاعده په واتس اپ راځي په کالز راځي یا مطلب مریض چې مال راشي نو هغه دا خبرو کې چې زه د مریض ته اکثر دا ویم چې را موز پناسته کې کپولا اکثر زنانو ته دا وی ډاکټر صاحب کله چې تاسو په ای وی ټی خیبر ما لیدلې او تاسو دا خبره کړې رانه د اک کروز نه ما موس په ولاړه کړې ری نو دا زماره پر ډیر د عزت خبره چې انسان کاغذ زنانه ذات ته ک مشران دی ک کشران دی او دا پروګرام وګوري نو پرونم یو زنانه را لمه ته وی زما یو وو کالو ماشوم بچی ری وای ما تا غ بچی وی چې امی دا پیر باندې ډاکټر لزی صحیح نو پروګرام تر ناسو څه خبره به پکې خوښه شي وا بالکل شکر الحمدلله درې بچی ډاکټران دی هره بچی تاسو ته پته را بالکل ا انګور می ډاکټر رازوی می ډاکټر دی اغي لګ غټ غټ ډاکټران دی هغه انګریزي ډاکټران مو ورته غټ غټ ډاکټران وایو کنه نو زه دا خبره کوم چې کم انسان وای چې زما بدن کې دی او به برابرۍ زده د سپونی نه د خوشکینا د دې سيزون نه بچ پاتې شمه نو په یخنه کې لس ګلاس او بسکل یعنی دوه جګه او بسکل د سحر پاسې دوه والی او د کې دوه پوري او د ګرمه کې چری دا شل ګلاس او په پوره کول لید سحر نه والی تر ماسو ته نه پوري او د کې دوه پوري دا روټین ساتل پکار دی خو د بد مرغه زمونږ جسونا دا اوسنی کله کم دا ینګ جنریشن دی جی هغه کې دا مسله رچی ما ابل روزم چرینو د هارون امیراتو ویچره سبزی روړه صحیح نو ما سبزی چری د 2000 روپو روړه د 2000 روپو ما سره ګونه وړي سر ارس ساګمو پکیو ټیپرو مو الګانو مو ارس پکیو روزانه سبزی پخښې وې را مون کرا س زنانه ریکار ل راضی اغي کور ته وړه صحیح ایو وېز کباب ځان لرا غواړم بل وېز پیزا را غواړم بل وېز شوارما را غواړم ما او د هارون امي تلګه خولل را باقي مونږ چرینو ورکړم ورکړم د جی صحیح نو مصیبت دار چې زموږ ماشومان سبزیان خوري نه کم کې چې وټامن ډی را کم کې چې وټامن سی را کم کې چې وټامن ای را مونږ په دې باندې دغه نه کو د مونږ بس د ټول نه دا دغه چې پیسې والمه او اوس خو پکې هغه پارسل ایم دی کنه بالکل ار یو کپنی وال خپل پارسل له حالو
پلان کې دی اډه روشي او راشي کورته او ځان لرو غواړي صحیح نو د دې د وجه چرینو سکن ډیزیز زیات شو د جینکو په مخ باندې وخترو خطر تیر سری په رو خطر بالکل دا سپونی چې تاسو ورته وایي سپونی یا سکن ډیزیز دا 211 قسمونه دي صحیح نو دا سکن ډیزیز پرابلم جوړ شي د انسان د مخ نه نورانیت ختم شو کم چې نیچرل خوراکونو سره ختم شو بیا د بد مرغ یو بل خبر هم ده چې په خواب کال کې دوه پس لکېدل اوس سلور کیږي صحیح څنګه کیږي سره ورته واچي بالکل لکه مطلب دا چې کو د کور چرګ و مونږ ماشومانو هغه په 15 کال کې چرګوټې شو بالکل دوه غونته صحیح اوس په 35 40 دن کې سلور کیلو چرګ تیار بالکل په کیمیکل باندې جی جی بالکل دک شان د مونږ د نوې کلچري د دینم د پارامي چرګان جوړ شوی دي رنگ روغن شته خودن نه انټرنل چری دي ختم دي بالکل نو زه په دې وجه دا خبره کوم چې معمولی تبه پراشي معمولی زکام پراشي بالکل لکه د موم د مونبته غونتی ویل شي بالکل نو ګرانو کتون کو سکن ډیزیز کې په هومیوپاتي کې ډیره خې دوا نه لري یو بیماری را سکن چې مونږ ورته سوریسس وایو هغه سوریسس بیماری چې را هغه الوپاتي کې ډیر علاجونه خلک په کلونو علاجونه کوي او هغه کې چرینو یو مریضم چرینو شفای اب شوی نه وي ګران کتون کو زه چیلنج نه ورکوم شفا من جانب الله دی خو زه تیر تاسو ته هم چې په خپل علاقه کې یو پوی قابل هومیوپیتک ډاکټر ګوره په سکن ډیزیز کې ټول نه خطرناک بیماری چې سورایسس ده او د سورایسس د پاره چیرې نو 6 مهینه نه والی تر کال پورې علاج دی په خپل علاقه کې زه دا نه هم دا پروګرام د اویرنس دی دا د هومیوپیتی د اګاهری دا یو فلاحي پروګرام دی دې کې زه صرف تاسو ته دا وایم چې تاسو هومیوپیتک علاج خپل کې دې کې زه تاسو ته دا نه وایم چې تاسو ماته راشي مالا مرازه خو په خپل علاقه کې یو پوی هومیوپیتک ډاکټر ته لاړ شي ځکه چې اول ما ایم بی بی ایس کړی بیا مې هومیوپیتک کړی الوپیتک هم پیژنم هومیوپیتک هم پیژنم د سورایسس علاج په هومیوپیتک کې بهترین دی خو لږ غونتې اوږد دی نو څنګه چې هیره بچی تاسو خبرو کې سکن ډیزیز په سکن ډیزیز کې د ټول نه خطرناک سیس چې دا غوخه د غوخه استعمال نه لري په کار دا نه را چې غټه بنه خوري او نری بنه خوري او دا بنه خوري او هغه بنه خوري که تاسو چیکن یاد کړئ نو چیکن پارامي چیکن دا روغ انسان لمخه نه دی بالکل د دین علاوه دا سیزر ډیر بازارونو کې وینم د موږ د نوې کلچره چې څونه مطلب پارمونو کې چرګان کمزه کې ډیولپ کیږي او جوړیږي کم چې گروت کیږي هغه ځکه چې ما ډیر وری دلی په سوشل میډیا باندې دام زده خلکو ته ویم عوامو ته او بیا پوت چې کوم واکداران دی اړتیا تم دا خواست کوم چې تاسو کوشش تا کوي چې کم ځکه مطلب فاست فود ملاویږي نو دې کې چې سونه چیکن یا چولی یا سونه مطلب میټ وغیرہ چولی اگر ټول چیرینو باسی وي نو کوشش تا کوي چې تاسو ته زړکیږي خو خپل مطلب داری یوټیوب شتا ګوګل شتا هغه کې ورکه کب مطلب شوارما جوړه هغه جوړول شي کب مطلب نور سره جوړه هغه ته جوړول شي نو د دې لپاره خو بهترین طریقه دار چې کور کې صفا ماحول کې یو خوراک سره تیار شي او هغه استعمال کړي ډېر مننه ډاکټر صاحب دلته کې یو وړي غونی دمیل مونږ زو ګرانو غتون کو یو ورکوټه هوندې بریک په اخلو چرته زیمه مونږ سره اوسئ ویلکم بیک ګرانو کتون کو تاسو ګوري ډاکټر صاحب سره زمونږه بیماری باندې خبرې اترې روانې وي ډاکټر صاحب دغه بیماری مونږه د سکن ډیزیز تاسو اوویل چې څنګه بیماری مونږه کنټرول کولی شو اوس په بل کوېشن تر ازو ډیپریشن چې کم زمونږه کم عمر ماشومان دي که هغه جنې کې دي که هلکان دي که زمونږه اولډ ایج کې دي نو د ډیپریشن ډېر زیات شکار دی دي اصل وجوهات نن سبا زمونږ کرنټ افیئرس چې کم دي دا کېدای شي یا د کور حالت تاسو وایي دی به علاج به څنګه پاسیبل وي د دې علاج خدای چې بس الله طرف ته رجوع ده جی چې الله طرف ته رجوع شي ټینشن ډیپریشن به ختم شي بالکل ابل اوس ما پر ریډیو باندې پروګرام کو یو کس را تا کالو کوي ډاکټر صاحب السلام علیکم می وعلیکم السلام جی سو کا وی سم نیم جی خو بس سره په استاد دا پروګرام اورم ډیر زیات خوشاله شم چې داسې خلک هم شته مې الله دې وبخه
سوال شتا او یو پختنه کوم تاسو کومه پارٹی سره تعلق لري کنه صحیح نو مورته مې زما هو پارٹی نشته زما پارٹی دا چې الله نه د کېدو یقین او د انسان نه د نه کېدو یقین چې رچا پزړه کې دغه زما پارٹی ده صحیح نو زه دا خبر کوم د ډیپریشن پور تاسو وی بچي پرونو یو مریض راغی او ګران کتون کو دام زه تاسو ډیر یو اهم خبر کوم چې د خپل بچو رشته زبردستی مکوي مطلب ستا بچيري څنګه چې دا الک خواهش پوره کې الک مور ته وکه لګیای دا نه دا بره لکه دا بره لکه شګفته بره لکه اسیه بره لکه دا خبر تاسو اوره په خو یونیورسيټي کې د زوی خواهشات پوره کوي دا بی ایس پکې دا به ایم پی ایل کې دا به پی ایچ ڈی کې دا به ډاکټری دا به انجینری او چې لور خواهشو کې نو تاسو پاره ماند چې رینو ګټه کېده چې نه دا د پردی کور دا د دې به تاسو نه الله پاک ته پوس کې دا ذهن کې کې نه د پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم حدیث مبارک ته چې څنګه زوی حق لري دا سی لورم حق لري د لور د بچینم ته پوس وکا په خوا پویا نو عقل نو اوشتا کوشش دا کوي چې کم از کم جنې میچې ورشي شپاله سوول له ستل سکال ته ورسي بیا که څوک ډیر دا سیزوینه ما چې اکثر روړته ویر دا وړه به مال راکې خورته وی دا وړه ما مال راکې د دوه کال وی چې هغه لوی شي هغه نه دونه مسائل جوړ شي چې رښتې پکې ختم شي نو کوشش دا کوي څنګه چې هرا بچي وي چې را ټینشن ډیپریشن ولې ولاړیږي نن سبا په خاندان کې یو کور د بل کور سره نه لګي یو روړ د بل روړ سره نه لګي د اصلاح خبرې نشته که د دوه وروڼو روانې درېیم ورور چې رینو هغه دا پروا نه ساتي چې زه د دوه وروڼو له روغ وکړم نو د دې نه به ټینشن خامخایي بلکل پخوا مینه محبت و د سکول چوټیانې به یې مونږ به نیا کره لاړو بل ځای ته به لاړو بل ځای ته به لاړو هلته به ما پتې تېرې کړې چې راوتو به نو جړلو به خلکو به راپسې جړله اوس چې کله د اتوار وشي که نه دي نو مونږ خوب پوره کوو بلکل او خپل بچي ګاډي کې والوه چرته داسې سارا ته لړ شو چلته نه خپل یو نه پردي اور وای ورځې لنډې ورځې لنډې زموږ ذهنونه لنډ شو زموږ سوچونه لنډ شو بالکل نو دا ډیپریشن په دې وجه باندې راغلی دی صحیح ګران کتونکو کوشش دا کوي اولاد الله کې جینې درکې کزوی درکې شکر پی وباسه خو دا یو ریکوست تر کومه چې څنګه د الله خواهشات پوره کوي داسې د لور د خواهشاتو هم خیال وساتي ځکه چې الله پاک به د دې تپوس تاسو نه کوي دا ورووره دا پروګرام خو د هلته خو چې کله خبره راشي زه سټارټ والم نو زما خبره بالکل بل طرف ته ځي نو ګرانو کتونکو ټینشن ډیپریشن چې کله د الله نه دوریت راشي نو دی به ټینشن کې وي دی به ډیپریشن کې وي یو کوشش دا کوي چې د ځان نه اوچتو خلکو ته مو ګورئ لاندې خلکو ته ګورئ که تاسو بره خلکو ته ګورئ نو بس رسیدل د الله په کرم کیدی شي په محنت کیدی شي په کوشش کیدی شي خو چې پازیټیو سوچ وي چې نیگیټیو سوچ وي نو ستاسو بیا خواهشات نه پوره کیږي نو کوشش دا کوي دا حدیث مبارک هم دی چې د ځان نه بره ته به نه ګورئ د ځان نه لاندې ته به ګورئ د مونږ مور بی بی او څلور کال وشو پات شوی را نو هغې به اکثر دا وي چې یاره دا ښې پګړۍ چې دي نو دا ښځو اوچتې کړې دي او دا ښځو غورځول یم دي نو مونږ به مور ته اکثر وایي چې مور دا ته څه وی نو دا خبره بالکل حقیقت ده داسې ښځې شته د خاوندانو چې د خاون بجټ ته نه ګوري بالکل خو هغه د ویلویټ او د پلاچي د جوړې سوچ کوي صحیح د خواهشاتو سوچ کوي خلکو ته ځان ته د برابرېدو سوچ کوي خدا نه وي چېرته ما د خاون تنخوا سونه ده صحیح نو دا دکه ښځه خاون وغورځي بالکل او داسې ښځې شته چې هغې لږې لږې پیسې د خاون نه اخلي او هغه جمع کړي په وخت ضرورت یو ښه کار پرې وکړي دغه کامیاب سړی شو دغه کامیابه ښځه شوه نو زه د دې د وجې یم چې دا پاتې دنیا ده کوشش دا کوي د مشرانو ریسپیکټ کوي په کشرانو شفقت کوي پنځه وخته لمونځ کوي یو پیره چې څوک قرآن پاک کولاوي که هغه یوه کیر خولې نه ده که پرس که چانی ویلې هسې کلو کې ورته وګوري هم به د ده د دماغو نه ټینشن ډیپریشن ختمیږي باقی هومیوپیتک یو ډیره بهترین دوایی را کم انسان چې د ډیپریشن انزایټی بیماری کې مبتلا وي اوینا سټې وایو دوایی را دا په کیو طاقت کې ځان لراواله په ګوټو بو کې هغه لس لس کترې درې ټې ما چوي نو ان شاء الله تاسو به دماغی فریش او تاسو به د ماسخوتنه الپازولام ټایپ ټرینکولایزر ته ضرورت ان شاء الله نه راځي
ډیر داسې خلک زوینه ما چې سې ټیبل کټ سره پروت وي بیټ سره او هغه نه چې ودی کېږي نو ګولۍ واچي نو د دغې نه هم خلاص شي او بیا به بالکل نیچرل حالت ته راشي او نیچرل د روغ انسان غوندې زندگی به تیروي انشاءالله ډاکټر صاحب دا غننې کوشچنې به کوو بیماری به ډسکس کوو خو ډومبې ساسو د اډرس لپاره هم میسیج شوي دي ګیلې راغلي دي سر پلیز تاسو خپل کتونکو ته خپل اډرس وښایي ګران کتونکو دا پروګرام چیرې دا اویرنس دی د هومیوپیتي د اګاهی یو فلاحي پروګرام دی او چې کله مطلب تاسو راتلل غواړئ او خواهش لرئ نو زه درې ورځې مردان کې یم درې ورځې چار صده کې یم د مردان لوکیشن چیرې شمسی روډ نس قائد اعظم کالج ژوندون هومیوپیتی کلینک ډاکټر عبدالرشید خان د جمعې پروز د هفتې پروز او د پیر پروز د سهار نوالې دریو پورې زه ناست یم د اتوار زما چوټي وي هر کله چې تشریف راوړئ نو یو ورځ مخکې ټیلیفون یا کال لازم کوي او اپوائنټمنټ اخلي دویم برانچ زما په چار صده کې لري فاروق اعظم چوک المصطفى پلازا ژوندون هومیوپیتی کلینک ډاکټر عبدالرشید خان او پی ډی ډیز چې دي هغه منګل بدھ جمعرات یعنی نه چار شنبه زیارت زه په چار صده کې کوشش پدا کوي ګران کتونکو چې هر کلم راځي نو تاسو یو ورځ مخکې ټیلیفون به کوي نمبر بالے او که څوک هم دا پروګرام مطلب داسې ان پڑھ وي هغې نمبر نه شي لیکلی په خبره نه پوهېږي نو که بچو سره ټچ موبایل وي او تاسو ډایرکټ یوټیوب ته لاړ شئ چې تاسو هومیوپیتک ډاکټر عبدالرشید خان نوم ورکې تاسو ته بې شمېره د اے وی ټی خیبر او زما پرسنل چې کوم پیج دی د هغې پروګرامونه تاسو ته راشي هغې کې اډریس هم دی هر څه پکې ریږي ډېره مننه ډاکټر صاحب دلته کې یو وړې غونې دمې د مونږ ځو ګرانو کتونکو یو ورکوټې غوندې بریک په اخلو چېرته ځیمه مونږ سره اوسئ ویلکم بیک ګرانو کتونکو څنګه چې ډاکټر صاحب وویل د هغې د اډرس د هغې د کلینک چې څومره کنټیکټ نمبرس دي نو هغه لاندې په پټه باندې هم چلیږي او ډاکټر صاحب خپله هم ډېر ښکلی تاسو ته وویل نو امید لرم چې ګیلې به هم اوس ختمې شوې وي ډاکټر صاحب دغه رنګې زمونږ یو خور دا میسج کړی دی شبنم د لاهور نه عمر 23 سال دی سر د اپیلپسي بیمار ده نو هغې وایي چې د دې کې خو سر ما چې څومره ریډ کړي دي نو کافي زیات په دې کې 15 دوری دی چې په انسان باندې راځي خو زه د دې علاج به څنګه وي الوپیتک علاج هم کوي مختلف ډرپس هم وي راته ولګېدل انجکشن هم راته ولګېدل تاسو وایي څنګه به علاج پاسیبل وي هره بچي خبره دا سره چې کله انسان ته اپیلپسي راځي د اپیلپسي په الوپیتک کې هم مطلب دا چې ټرنکولایزر ورکړي د آرام ګولې ورکړي بس وخت یې ډیر الوپیتک ډاکټرز دا سری چې اکثر مریض له علاج شروع کړي یره دی چې اوو کالو ته ورسوي دا به ټیک شي بیا ورته وي چېرې لس کالو بیا 15 کاله چې کله 15 کاله پوره شي نو بیا اخر کې ورته دا به ټول عمر صحیح خو زه تاسو ته دا په سکرین په پرده یم که څوک هم داسې د میرګو مریض وي د اپیلپسي مریض وي او تاسو خواهش لرئ چې مطلب دنه لري دا دورې ختم شي دا بیماری لري ختم شي نو تاسو په خپل علاقه کې یو پوی هومیوپیتک ډاکټر وګورئ هغه طرف ته لاړ شئ دا غنه ریګولر علاج وکړئ د دې د شپږو میاشتو نواله تر کاله پورې علاج دی امید د رب نه ساتم چې ډیر به مطمئن یې ډیر به خوشاله اپیلپسي لږ غونته خبر دا کوم چې اپیلپسي چیرینو ولې راځي مونږ د ویل د ولې علاج کو د کاز علاج کو وجوهات جی جی کله چې زنانا پریګننت شي هغه دوران کې کدا درز خوري یا را پریوزي دې دوران کې هغه ماشوم ته چوټ راتلی شي داغه شریانی رګونه ډیسټرب کیدی شي صحیح بیا چې کله ډیلیوري کیږي د ډیلیوري دوران کې دا پرابلم کیدی شي داغه نه علاوه اکثر ماشوم چې د 200 میاشتو کټ کې یا چرته پروت وي اغه نه روغ ورزيږي یا زنګونه روغ ورزيږي یا د دین علاوه نور هم داسې حادثه شته چې یو ماشومان باروزی یو دیکه ولور کې ناله کې او ورزي لار کې او ورزي دا وی ماشومان خو الریډي واتو کالو پر دا شیطانه کوي کنه جی جی نو دا غې نه بعد د ته دوري شروع شي چې دوري شروع شي د ل سی ټی سکین وکي الوپیتک ډاکټر بیا ورته مکا اول ول سیرپ پام کې ورکی چې لګوي شي بیا ول ګولو پام کې ورکی خو بس بدقسمتی صرف هرا بچې زموږ دارا چې کله مریض
دا غټ ډاکټران زه ته ورسی کنه نو بیا ورته هومیوپیتیک ډاکټر راشي چیرې به اوس ګورو هومیوپیتیک سره خوش نو دغه ډاکټر کار نه لري خو بل دا خلک تی چیرې مونږه جلدی کوي چې مونږ دې زر ټیک شو او مونږ دېونه کړیږو نو په دې وجه باندې زه د سکرین په پرده ګران کوم کو تاسو ته یم چې مال مرزه خو مانه مشوره والے سکرال چلیږي تاسو ته ما نمبر چلیږي د واتس اپ نمبر چلیږي چې کلم دا پروګرام تاسو وګوره ګران کوتونکو مانه مشوره والے چې سب مسلې کده حل کی دوی زه به تاسو هم چې حل بشي ان شاء الله په خپل علاقه کې هومیوپیتیک علاج خپل کې او کپرس کا نه حل کیږي زه به تاسو ته دا په خپل ښکارا خبر کوم چې را تاسو ایلوپیتیک ډاکټر ته چکه نو که هر کس بیماری ته پوسی پختنی تاسو زمو خدمات اغستی شه زه صرف اونلی صرف د اویرنس ته پر راځم چې تاسو کې د هومیوپیتی بیداری راولم تاسو کې هومیوپیتی اگاهی راولم او تاسو ته اویرنس ترکم او بل خصوصي هغه ډاکټران چې کوم اوس پاریخ شوی یا پاریغیږي یا پاریخ شوی یا زما کولیکس یا زما شاګردان دي نو هغه دا پروګرام د ایزده کړی لپاره ګوره دا زه تاسو ته ریکوست کوم ځکه چې دا پروګرام د اویرنس لپاره لري د اگاهی لپاره لري د ایزده کړی لپاره لري او یوټیوب تک ډایرکټ تاسو لاړو تاسو اونلی هومیوپیتیک ډاکټر عبدالرشید خان ورکه تاسو ته بشمیره پروګرامونه د ما د مختلف چینلز د مختلف پیجز د مختلف ریډیو چینلز دا به تاسو ته په سکرین باندې راشي او تاسو ته وداغې کې ستاسو د درشل د نن تاسو د کور د نن تاسو ته صحت سہولیات ان شاء الله درشي ان شاء الله ډاکټر صاحب دا غره کوېسچن یو مونږ مخکې کو فضل امین د ثوابین تعلق لري 45 سال عمر دی عمر هم زیات تر سر خو بیا هم اغه دا میسج کړی دی چې وې زما سر کې دا وخت چې ټاکې چیرې راشي زه کې هغه سر گنجي شي الوپیشیا بالکل ما غبي ماري دوا ته سدي بتا سو سوای الوپیشیا را پاره خچري نو کله چې ګول ګول ټاکې راشي اکثر د جینکوم راځي د الکانو راځي د ګیره کې راشي بریتو کې وختو کې راځي دا ګول ګول ټاکې راشي دا داسې صفای لکه انسان وچ دی باندې چرته په زندګۍ کې وخت نه لري راخته الوپیشیا دا یو قسم ورمز دی په معده کې او دا غ فنګس د وجه چیرې نو دا غي ټول اثر د وختو باندې وي بیسیلینیم یو د وایره بیسیلینیم دا په 200 طاقت کې 900 دی په 200 طاقت کې د ویل مار شواب یواله صرف 15 قطرې هفته کې یو پیرا هفته کې یو پیرا صرف 15 قطرې په ګټو پو کې واچوې یو شپږ میاشتې استعمال کې ستاسو په بدن کې کم ځای کې ویخته پریوتی اب کور کوي اغه ویخته نه اغه انسان چې خوشکه سروزی اغه نه کم چې ګول ګول ټاکې راځي اکثر په نارینو په ګیره کې یا په روزو کې یا په ویختو کې یا د جینکو په ویختو کې راځي دا غیر پاره دي ته موږ الوپیشیا وایو او الوپیشیا بیماری را پاره بیسیلینیم 200 کې دوايي په هفته کې 15 قطره استعمالوي امید درب نه ساتم چې ان شاء الله 2-3 مهینه سره تاسو الله پاک ټیک کوي چی ډیر مننه ډاکټر صاحب په دغه پروګرام ټایم ډیر کم دی اخرنه کوېشن به داسې کوم چې زمونږ یو بل رول ولی محمد ملکن سے تعلق لري وای چې زما د مورکۍ برګې دي خو کافی زیات اغه علاج مو خو اوس مغي علاج کوي خو څه فرق نه دی راغلی نو هره بچي هومیوپیتیک علاج دی خپل کې هومیوپیتیک کې هایډرو کوټایل یو دوايي ده هایډرو کوټایل د پکیو طاقت کې لس لس کا تری استعمال کې مسلسل چې 7 مهینه نو ان شاء الله د دې برس د بيماري به الله پاک ختم کی چونکی ټایم لګ دی دما دی ډیټیل سره تل پکای چیز سوې ما او د ټایم د کمی د وجه چیرې نو هایډرو کوټایل یو دوايي را دا دې استعمال کې ان شاء الله الله بولا شفا ورکی او الوپیتیک ټریټمنټ دنه کې هومیوپیتیک طرف ته دراشي ډیر مننه ډاکټر صاحب دا غرنګي پروګرام ختمي کې نو ورکو ته ونه پیغام خپل کتون کو ته کته سو ورکو لغړی صحیح را ګران کتون کو پتلو تلو کې ټایم چې څوک زموږ دا پروګرام ډیر شارټ پتلو تلو کې صرف زتا واست دا یو خاص کومه چې د دریو خبرو ډیر زیات خیال وساته دا ډیر بي زبان لري او دې ډیر زیات لکه انسانيت ته محتاج یو لورو یو خور او یو مور چا چې د دې په دنیا کې خدمت کړی او دعوی ته هغه سره راغه الله دنیا خشته کړی را او اخرت کې ته الله رضا شوی کوشش تا کوي د تور سره د عزت د دې تور سره د خدمت د دې د صحت خیال وساته ګران کوتون کو په دې ټول پروګرام کې کدا څه الفاظ زما د خلینه قتلی تاسو باندې بد لګی دلی تاسو ته په دوک ملو شوی تاسو ته په تکلیف ملو شوی نو دوه الله سونه جوړ کوم بخنه غواړم د لوی الله په ډیر مننه ډاکټر صاحب تاسو د وخت را کول یو جهان مننه ګرانو کتون کو بیماری ډیسکس شي سو کوېسچنې پاتې شي ان شاء الله را روان پروګرام کې بیا مونږ ډاکټر صاحب سره خبرې اترې کو بیماری باندې اوسماله او ډاکټر صاحب له دبل پروګرام پورې اجازه ترا کې دلوي الله پامان